زړونو ترجمان په خیر راغلې ستر مهمان قدردان په خیر راغلې در تپش هزار چشمان په خیر راغلې ستاسو د انتظار شیبې نورې نه اوږدوو په ډېر ادب او انتهایی احترام سره دعوت خطاب ورکوو د نن د دې عظیم خیبر پښتونخوا حضرت مولانا مفتی فضل غفور صاحب ادام الله حیاته صوبائی نائب امیر جمعیت علماء اسلام خیبر پښتونخوا چې د رشتې جفري خپل مبارک قدمونه راستوي کی او خپل عالمانه وینا درنو حضارو ته واوروي تشریف راوړي انتهایی قدردان مهمان حضرت مولانا مفتی فضل غفور صاحب ادام الله انتظار کی گلیاں ختم بہت سوئے ہوئے ہو تم نیند سے اٹھنے کا وقت آیا ہے مفتی فضل غفور صاحب کی زیارت کرنے کا وقت آیا ہے کشتیاں تم نے جلا ڈالی رکھی تھی اسی تاریخ کو پلٹنے کا وقت آیا ہے وہ جو دودھ تیرا سے چلے گئے تھے اسی تاریخ کو پلٹنے کا وقت آیا ہے مسلمانوں اٹھو بیدار ہو جاؤ نیند سے اٹھنے کا وقت آیا ہے نعرہ تکبیر تاجدار ختم نبوت اسیر ختم نبوت مولانا مفتی فضل غفور صاحب فرزند دیوبند شہر منیر مولانا مفتی فضل غفور صاحب اسیر ختم نبوت تاجدار ختم نبوت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت جزاک اللہ خیر الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا
ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدقت يا رب العالمين. درود شريف.